ویم تخصیص تا دی عشر و آخر اغلال ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدی کے اعتکاب کہو کرم چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے تراغل ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر کال اعتکاب کڑا ہے اپا آخران و لسکے کڑا ہے آخرانی کال بانے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شل وجہ اعتکاب کو لسا میں نے شروع کڑا او پسیب ہم کو اعتکاب جماعت کی دا عبادت تے ار وقت انتم عاکفون فی المساجد لیکن رمضان پاخر کی اب سنت موقت دے ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کڑے وی کر لو یدی اعتکاب دے وجہ نہ بدی انسان زڑ کی صفائی او پاکی براشی دنیا دا علاقات او دے چن منقطع بشی اللہ طرف تو متوجہ شی اب اعتکاب کی ضروری دادا سڑے کے مقصد پار اعتکاب کی جب کا مقصد حاصل کی مخلوق تعلقات ختم اللہ سر تعلق ساتل سڑے اعتکاب کی موبائل بم ختم ہے موبائل تاثرو دی موبائل نہ دخل کو سکینا اصل خری نہ داچنا موبائل دری موبائل خود انسانوں نے زندگی تنگ کرے ٹیم تب دینے گوری حالت تب دینے گوری اگر بدا کا جنہیں کل ضرورت تھا توڑان دیکھئی بلی اتن خوب تا تا نظر والا ساتھی چالا کدا پا دی ٹیم کی تلاوت کی مصروف دے پا مانزبانے والار لے بس پرید خبر او سمک کوا آئی موبائل والا خدا نہ کئی ٹیم دمانزب ای اتا تا بٹلی گانے شروع کی بند بشی و بے شروع کی بے و بند شی بے بے شروع کی تا کوئی آفت و مصیبت کی اللہ منتا سخت کری اترقیز منگستاز پارا گوار نقصان دے زندگیز منگ تنگ کری سونا چی ترقی راضی زندگی ہم تنگی منگتا سے پخپل اگور سونا کمپیوٹر زندگی چرا کرے زندگی میں تنگ دا اجگر دانو زندگی میں آسان ہوا آزاد زندگی ہوا اس پریشانے میں نوی ترقی راز منگستا زندگی تنگی دو اسباب دی موبائل والے رکے اخبار والے رکے دانے جی جماعت کی بیت اخبار گورے پھر کسان در قصید پہ اعتکاف کی اخبار نظار لگو موبائل ساتھ لے پائیوان تعلقات و خبر دخل کو سرک گئی اٹول علائق پہ ختمے صرف اللہ صرف تعلق ساتھ لے ذکر کی وہ لگے گی قرآن تلاوت کی وہ لگے گی نوافل بکے دارنگی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدرود ہوئے سونا عبادات کی اگر طرف تو متوجہ کی گی اعتکاف تو دی غرض دا پارا دے پل منز کی اعتکاف والا گپ شپی نہ لگئی ناس کی خپل منز کی گپ شپے لگئی نا اوقات بخپل عبادات قور گئی اعتکاب کی جنازہ ثواب پہ کشتا لیکن معتکف پار جنازے رتل جائز نہیں بیمار پرسے دچال جائز نہیں دی چاہ بیمار پرسے لور جی جماعت نہ صرف ضرورت پار ہو جی ضرورت مثلاً دادا جماعت نہ بار لٹرین دے اسور دی چودس کے التماد کی غسل تقاضا دا اگر دی اٹھی بی ضرورت اب غسل نم نزی گرمی شوی دا اور سات پہ سات پانی مسجدین تروان دے اب تکلیف سخت ہو برداشت کی تو جمعی غسلو یا بل ضرورت پہ بنا باندھ را گئے اگر ضرورت چل تھی الور جی نور پہ اعتکاب کے اوقات پر ایک عبادت کے لگے اب اعتکاب اور اگر جماعت کے لئے جی جامع اور جماعتی کم جماعت کی جی پنجہ وقت جمع نہ کہہ دلا جمعی منصف کے نہ کہہ دو راجع قود علماء فدق کا جماعت کی اعتکاب جائز نہ دے وجہ دادا کدا دق جماعت کی اعتکاب کی یا بدا جمعی منصف و جمع پریدی مستحب عمل اگے واغستو او واجب عمل پر خستو زان پر خسران او پر نقصان کے واجب او یا بدا اگر جماعت نہ بل جماعت تزی جی بل جماعت تطلو اگر مقصد تے اعتکاب سے شو اعتکاب مقصد خدا اجتب اگر جماعت کی خلوت ہوگی بل زینو تزیر آزینا دیو جنہ دسی جماعت کی بسڑے اعتکاب کی جی جامع جماعتی دیو جنہ پا کورونو کی خزو دا پارکم اعتکاب دے اگر اشارہ کی نہ دے راقل ہے اگر جماعت نہ دے تا صرف احناپو علماء صرف قول کرے صرف احناپو شرک زنانہ کور کسان لزے جوڑ کو اور پاک اعتکاب کو کی دے جی ثواب ہو تو ملاو جی منگو دا ثواب و عبادت پہ کی دے جی نہیں کی نقل غواری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کی اعتکاب کو
رسول الله صلی الله علیه و آله وتم عاشر جهاز الله سے جوړ کړو حبسیر جهاز جوړ کو زینبی جهاز چې وکړلو هغه هم ځان له جوړ کو رسول الله صلی الله علیه و آله اتکاب کې مونږ به اتکاب وکړو رسول الله صلی الله علیه و آله چې خیمه والے شوی استاد دې کې اراده ده حکم یې کوز ما خیمه لری کړو د زنانو خیمه لری کړو اکال رسول الله صلی الله علیه و آله اتکاب ونکړو دا هغه به دوه ځل قضیه راوړه لس ورځې شوال کې وکړه او کال له شل ورځې اعتکاف وکړه لس هغه او لس نور په جمعات کې اصل اعتکاف دی وانتو معکفون فی المساجد یو سړي الله توفیق ورکړی د دې عمل دام په دې عشر اواخر کې دی اعتکاف دپاره راتلل دا د یوویشتمې شپې د نور پرېوتو نه مخکې به سړی جمعات ته راځي هر ائمه او اربعه قول تم روایت عائشہ جان کی راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی الفجر سار من بیو کو خپل موتکب ته بننا وتلو داغه مطلب ادا ده ما خام نه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ تراغله عبادت بیو کو کوش پا کونه وکړه جکله به کو دې کېدو آرام به کو بیا بسار تم کې خپل موتکب ته ورغه کشپه په عبادت ته رکھ وتل یو بهتر ده بہتر دار جی دسار اختر منزو کی بے لاٹ جی اور دویم جائز دے جائز دار جی سنگ اختر اعلانو جو جی میاش دل شوی دا اور میاش راو قتلا وزدی اعتکاب ختم شو جی کورت جی بے پس دائن کورت و لطل جائز دی